و تفسیر ابن کثیر کې یو واقعه ده. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک ارشاد فرمایي چې یو جهنمی به په جهنم کې 1000 سال یعنی 1000 کاله به دا چغې وهي یا حنانو یا منانو. نو الله جل شانه به جبریل امین ته ارشاد وفرمایي چې لاړ شه وګوره چې دا څه وایي. جبریل امین به لاړ شي او به ګوري چې جهنمی به په خراب حالت کې سر ښکته کړی او زاری به کوي. بیا به هغه راشي الله جل شانه به خبر کی. الله جل شانه به ورته ارشاد وفرمایي جبریل امین ته چې لاړ شه په پلاني ځای کې دا کس دی هغه راوله. حضرت جبریل امین به یعنی جبرائیل السلام به لاړ شي د الله جل شانه په حکم باندې او هغه به راولي د الله جل شانه مخې ته به یې حاضر کړي. الله جل شانه به د هغه جهنمي نه یعنی تپوس وکړي چې ته په کوم ځای کې وي. هغه به جواب ورکوي چې د ودرېدو ځای، ای زما خدایه د ودرېدو ځای هم خراب و، د وده کېدو د ناستې ځای هم ډېر بدترین ځای و. الله جل شانه به ارشاد وفرمایي چې دا خپل ځایګي ته واپس بوځئ. هغه په ګړګړاهټ سره عرض وکړي یا زما یعنی ای زما ارحم الراحمینه خدا چې تا کله زه بار رویستم نو ستا ذات داسې نه دی چې ته به ما بیا داخل کړي او په ما باندې رحم او کرم وکړه. یعنی زما رحم او کرم امید دی ستانه. نو الله جل شانه به ورته الله جل شانه ته به دا وایي چې په ما باندې رحم وکړه چې تا کله زه د جهنم نه رویستم زه ډېر خوشحاله شوم او واپس اوس ما په دې کې مه ور اچوه. د الله جل شانه مالک او رحمان یعنی رحیم هغه به پې رحم راشي او ارشاد به وفرمایي چې زما دا بنده دا فریدی. محترم واقعه مې دې دپاره بیانوله چې دغه جهنم نه په دنیا کې اوس ما ورته ځان وساتو، د ګناهونو نه ځان وساتو. که د دې ګناهونو نه موږ او تاسو ځان ونه ساتو، تاسو په خپله حدیث کې چې کوم دی نو واقعه راغلې وه چې یاره دا جهنم به بیا 1000 سال او داسې نه چې دنیا 1000 کاله د آخرت 1000 کاله، د هغې یوه ورځ د آخرت یوه ورځ او د دنیا 1000 کاله هم دا برابر دي. نو د آخرت په حساب سره په جهنم کې به دا 1000 کاله چغې ووایي یا حنانو یا منانو. د هغې نه پس به الله جل شانه حضرت جبریل امین ته وفرمایي چې ورشه د دې کس حال معلوم کړه چې دا څه وایي. بیا به ورته واپس ووایي چې دا راوله چې کله د الله مخې ته حاضر کړي نو الله جل شانه به بیا هم وایي چې دا واپس که جهنم ته. خو بیا به دغه جهنمي وایي چې یا الله ستا ذات داسې نه دی، رحم او کرم امید دی زما چې ته ما معاف کړي. نو موږ او تاسو له پکار چې په دې الله جل شانه باندې ځان معاف کړو په دنیا کې د مرګ نه مخکې، چې بیا موږ او تاسو دا ارمان نه کوو چې یاره بیا ما او تا د مرګ نه پس په قبر کې افسوس کوو، په آخرت کې افسوس کوو.